سلام ګرانه هیوادوالو، زه محسود یم، افغان اورګانیک سره تاسو په خدمت کې. دوستانو، نن غواړم چې ډېر دوه مهم معلومات تاسو ته وړاندې کړم، تشریح کړم یا سره شریک کړم. هغه د خاورې اداره او منیجمنت په دوه رقمه ډېر دي، ولې ما دوه رقمه اخیستلي چې هغه ډېر مهم دي. یو هغه چا چې عضوي باغچه غواړي، طریق د عضوي خپله باغچه وکړي او هغه ته دوام ورکړي، دوستانو هغه ده چې څلوېښت سانتي متره د خپلې خاورې جوړول او اړول هغه ده شامل دغه کې. او دوم بخش یې هغه د خاورې سترکچور یا بافت جوړول دي. که ریګي وي مټینه خاوره، کلکه خاوره پکې واچوئ، ټینګه خاوره پکې واچوئ، که ټینګه مټینه وي، کلی وي، هغه کې ریګ واچوئ، څنګه یې جوړ کړئ، جمع براره یا عضوي خاوره. دغه دوه طریقې دوستانو تاسو ته نن تشریح کوم. خو مخکې لګنه تاسو دوستانو څه غواړئ چې یو باغچه یو ټوټه مځکه مشخصه کوي، تعینه کوي، ځان غوره کوي، او هغه کې بیا کېدای شي تاسو د ترکاري بوټي د کچن ګارډن ورته وایي، زه به کچن ګارډن د ترکاري بوټي هغه کې وکړئ، یا مثلا د میوې پکې کړئ، هغه هغه ده دا جدا بحث ده. خو مخکې لګنه ډېر مهم ده ستاسو د خاورې خاصیت باندې پوه شئ، خاورې په سترکچر یا بافت باندې پوه شئ، دا ډېر مهم دی. که دغلته لابراتواري هغه تاسو کار ډېر به ساده شي، خصوصا د غټو ښارو کې فکر کوم ساده، او که اروپا کې څوک هغه دوستان دي هم کوی شي، هغه که ډېر واقعا ډېر جدي غواړي دا مثلا مخته بوځي هم کوی شي، هلته لابراتوار ته خاوره ولېږي، هغوی کوی شي تاسو ته د خاورې بافت درته وښيي، د خاورې شوره بودن وښيي، او د خاورې تاسو کومه کور ده هغه کې کوډونه دي هغه هم تاسو ته هغه کې تشریح کړي. زه تاسو ته د هغه ده نسن کوی شي د خاورې شروع بودن تاسو ته وښیم، ګرچې زه هغه لرم فلترونه لرمه، پی ایچ فلترونه ورته وایي، هغه لرمه، خو ضرور نه ده د کوډې زه البته چې نسن کوی تاسو ته وښیم، هغه لابراتوار کې کیږي. خو د بافت یعنې د سترکچر تجربه یعنې چې ما خپله کړې ده دوستانو، او دا امتحان شوې ده، هغه تاسو سره شریکومه، تاسو ته ښیم. او مهم دا ده چې تاسو پټۍ چې غواړئ هغه کې اول ځلې شیپ کې وکړئ، هغه درته ښیم څنګه به تیار کړئ. او دوم هغه کار چې پټۍ د تاسې سترکچر یا بافت ښه نه وي، یا ډېره پکې لاغه وي، مچینه وي، یا درنه خاوره وي، څنګه ریپ کې ګټ کړئ، څنګه یې جوړه کړئ. او یا تاسې مثلا که خاوره ریګي وي، څومره ماټ کې واچوئ، مچینه خاوره یا ټینګه خاوره یا درنه خاوره پکې واچوئ. شروع کوم درته کار، اول ټیسټ درته کوم دوستانو، کوی سي یو ټوټه بیلچه، یو بیلچه خاوره داسې واخلئ دوستانو، څه غواړم چې هیلته هغه وښیم، ځمکه واچوئ، که ترخې ترخې ټوټه ټوټه سو دغسې دوستانو فکر کوي ځانې بهترینه لیترینه خاوره ده. هره ټوټه یې تقریبا د یو هغه نه غټه نه اوسي، د شګې نه شګې نه یعنې غټه لوبیا نه ډېر ونه اوسي. که په سرتو مو سره لکه یو هغه ده یو ټوټه هغه درنه خاوره ولوېده په ځمکه ولوېدله، دومره پاش پاش نه سوله، فکر کوي تاسو د هغې خاوره هغه درنه ده، هغې ته کار ته ضرورت لري. ولې دا خاوره نسبتا د لږ ښه ده، خو ما پروسه کال هم لږ کړې وه، دا ځای ډېر دروند ده. چې بل قسمه درته ښیم دوستانو، غواړم چې را پیدا یې کړمه قصدن چې خاوره درنه وي. مثلا ګورئ دا دغه دوستانو خو ما ریګ ورته ګټ کړې ده، نو دغه توجه تاسې دغې ته راوړم. فکر وکړئ چې دا تاسې خاوره ما دغه تجربه کړه، په ځمکه مې وویستله، او یا داسې موټۍ مې واخیسته، ټینګ مې کړه، امید داسې ده لکه خجور غونده جوړه سوله، کلکه سوله. دا نو خاوره تاسې چی ده؟ خاوره تاسې مټینه ده، درنه ده دوستانو، دې کې ریګ کم ده، هوا کمه ده. نو بهتره خاوره باید شاید وایي چې ورورو بهتره خاوره کومه ده؟ بهتره خاوره هغه ده چې پنځه څلوېښت فیصده معدنیات وي پکې، پنځه فیصده عضوي خاوره پکې وي، شل تر پنځه فیصده پورې اوبه وي، شل تر پنځه فیصده پورې هوا وي پکې. او بهتره هغه خاوره د باغچو دپاره یا د زراعت دپاره هغه ده چې لایم وي یا هوموس ورته وي، هغه خاوره کې عضوي مواد موجوده ډېر وي، معدنیات ډېر وي، هغه ښه ده. نو بدبختانه دا خاوره د ما څه ده په صورت عموم سره ډېره خرابه ده، مټینه ده او درنه ده، ګوره داسې خجور غونده جوړه سوله. زه اوس دا جدا کومه، ګورئ ډېر په شخصي سره جدا کېږي، ولې منځ کې هېڅ ریګ دومره نشته هغه ده. که ریګي وي، ریګي وي دوستانو، ګوره دغسې ریګي یو قسمه درته ښیم، ریګي زه ټینګ کړمه، پرېږده مې بېرته لاس کې مې هغه کړم، بیا لږ سره ټینګ کړم، یعنې میده یې کړم، ترخې ترخې شي، میده میده شي،
دا ریګی ده دوستانو د کی سید هوادار وی سید ګرم وی مغه ده ولې د کی مدنیت نسته او بونس ساتای ډیر دا کار سید ساده ده کی خو د کی ډیر هغه ده مدنیت نسته او بو نس ساتای خو څنګه خاور کی جوړ کی چې او بو کمی کار سره لګ مټین هغه زیاتره وی خو هغه خاور کی نو دا مټین خاور زده دوستانو د کی باران وریګی مټین خاور کی دلته به او بو ډیر مشکل سره چې لاړ سری خو تا ولې مدنیت کی ډیر ده کی دا یو نه سیو دی بل چی ټیسټ یو دوستانه یا دا سیموټی کې ټټه واخلې خبره تاسو پیګی څه څنګه دریم ټیسټ یا دوم هغه څه تقریبا دریم ټیسټ کې هغه څنګه ده دوستانه کوي چې تاسو یو بل چې خبره واخلې په یو ټیسټ کې اینه ټیسټ کې واچوي چې یو بل چې خبره واخلې چې بل چې واخلې اینه ټیسټ کې واچوي اون څنګه هغه ده بل کچ ټاپ لورټر کې کېږي او داش کې وچیږي خو زرونه چاتمن دلته ماشین ټول موټر نوغه د شی اوسی هغه اوسی یا لابراتوار کې اوسی یو بل چې خوره ما خسته په یو عیني تش کې واچولا یا په سیمنٹ په سره واچولا پرې د دوه ورځې تقریبا وچ سی یا یو ورځ دوه ورځې او څنګه هوا ډیره ګرمه ده وچه ده زرد دغه کې د خوره وچیږي پرې سلګ مېده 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 لوټي مېده کې ټول ښه ګرد ګرد سی جدا جدا سی دا به هغه کې دوستانو سرتای دې ته هغه تاسو مېده مېده کړ دوستانو ل جالی نه تیر کړي جالی غنه جلیګانې دي مختلف جلیګانې ورته واخلې اندازې به سبا پاسنې سوري غړتر وی همدغه سبا په مرتبه سره په هغه سره ملي متر وړکې کیږي درې تر څلور د جلوې پورې به کافی دي دوستانو هغه کله چې دا اوله پاسنې خوره سیمه ده سی وی ټوله تر خطر خوې جدا جدا وی د پاسنې جلې کې واچوي او هر جلې به سر کوشش وکړي وښوروي چوم خوروال هغه ریګونه جغلونه پاس پاتې کیږي دوستانو همداسې طبقه په طبقه سره هغه دوه مجالي کې وشه ریګونه پاتې اوله پاس نه جالي کې وات بل څه غټ غټ شګي به دوه مجالي کې ریګونه وي همداغه سی بیا هغه مېده خاور رسیدا هغه سیل ورته یا خاور ورته هغه چټو چټو جالي کې هغه سی پاتې سی نو بیا هر جالي چې د خاورې اندازې چې ډیر وي یا کم وي هغه د نمایندګۍ دي مزه کې دی پټی کې تاسو دوستانو ډیر ساده ده دا کار هڅه کوي شي زرونه چې لابراتوار ته لاړ شي یعنی دا دریم ټیسټ دی مو دوستانو بل ټیسټ څنګه ده دوستانو همدغه سی هم اخلي یو ګلاس کې خاوره کوشش کوي چې وچوي مېده مېده وي مخې خاوره دې پټی نه واخلې څه تم سره مثلا بازي بغدا پټی هغه زرونه چې مثلا هغه کې کوي شي هر کونه لګ لګ واخلې یا څه دې کونه واخلې په یو ګلاس قدر سره خاوره یو جک شیشې جک وی شیشې جک روشنه وی چینه یو وی روشنه وی سیغه جن سره دی باندې نه وکړای وکړای سی تنه دا ډیر مهم ده د سیغه جک کې د خاوره واچوي او تقریبا شل ګلاس وبو نور هم کې ګډی کوي پنځه ل شل ګلاسه دب کې واچوي پر دې خاوره خپ کې ګډی سی هم چې ګډه کړب کې دانو پرې دې سی همداسي رسوبو کې دا ریګ او خاور ټول ریګ صبح کې کته سي نو بیا راسي تقریبا دوه ساعته یا مثلا کېدای شي بل ورځ راسي وګوري شیشې نه دی باندې هغه نه ښکاري درته چک نه دی باندې درته ښکاري چې په تهناني چیت بخش کې هغه درنه خاوره به ریګ بوي همدغه سي بیا طبقه په طبقه سره ټول سر په سر دوستانو سره وی کی او هغه ډیر سادهګي سره تاسو پیږی چې دا ماته په ټیکې کومه خاوره کومه رقم مواد ډیر دی تاسو هغه کې ریګ ډیر ده دی خاوره ده سیل ډیر ده او یا داسې نور شیان دوستانو دا دغه ټیسټونه د خاوره دوستانو د ډیر ساده ده داس تاسو ته مالي کوي سي تاسو نوې پټای جوړوي د بچی په دغه د ترکورې لپاره دی نور دی هغه دی یو ونه لپاره دا ساده ده دوستانو خپل تاسو کوي زرونه سیمه تاسو څو خرجانه سی موږ خو خېو ډیر وقې وقې ځانو کې دا نو یو بل دوه مګه دوستانو ټیسټ اغه لسه دسه نو کله چې دا تاسو ولید واتسې خاورم تاسو ډیره مټینه ده ټینګه ده اغه ده ټینګه ده لکه د ماڅه دسه ده ګورې دا سه ودې ته نو په کار ده طریقې ډېرې غټولو دا اغه کوي کله دا ویډیو لپاره ټیټ نشي کار کنه ریګ واخلې اول د تا کوم تشریح کوم پیتر ته عملی خیم دوستانو لس سانتیمتر ریګ واخلې په سپټی په سره واچوي ټول منظم یو متر یا څومره څومره چې کوای سي اول یو متر یا شل سانتي متر څومره دغه هغه کې بلچک هغه کې چې کار دي کوای تاسو همره واخلې هغه پټ کې هغه ځای یو قطر دا شل دا لس سانتي متر ریګ دوستانو د ټیټ منځ کې خاورې سره سي 15 تر 30 سانتي متر پورې کېږي غوچ هغه کې سره ځای کې او ګړې کې هغه څنګه ده دسه دوستانو زه ښه هم ده
تصور وکړئ داسې تقریبا لس سانتي متر ریګ ده، دغه ده، دا دوستانو هی هی مون ما ګاونډی وهغوړم ښه دا مې شل سانتي هغه لس سانتي متر ریګ مې واچول، داسې ازل قیاس وکړئ دا لس سانتي متره ده او هم دام تقریبا دا بلچه مې تقریبا ما دوستانو 50 سانتي متره ده. کوشش کوم چې دا بلچه څومره چې ټیټه مځکه کې داخله کړم چې تقریبا 15 تر 30 سانتي متره پورې چیرې ټیټنۍ خاورو سره جګه کړم. داسې دا بلچه ده دوستانو، ډېر مهمه ده. هغه دا شاخه ده، ډېر مهم ده شاخه سره، ځکه چې هغه ده کار کول دې سره ډېر ساده دي دوستانو او ښه خاوره ګډوي. بیا همدغسې دوام ورکوم بل هغه ته ټول پټي ته، دا مهم نه ده چې دا وړکی پټی ده یو متر مربع ده یا لس متر مربع ده یا 200 متر مربع ده یا 1000 متر مربع ده، د خاورې سټرکچر جوړول په همدې شکل سره کېږي. نو دا بل ده طبقه دغه دوستانو داسې، او بیا دغلته دا بل سره هم ګورئ همدغسې دوستانو دغه لس سانتي متره ریګ ما دوی سره ګډ کړه ګډوه سم د دوی سټرکچر هغه به سټرکچر به پاف به ډېر ښه شي هیله ویډیو کاکا ده او دې کې کوی سم هغه وکړم بریره هم ګډه کړم دوستانو، عضوي خاوره هم ګډه کړم، خصوصا بریره عضوي خاوره بهتره به وي چې هغه د مینې کې تاسې ګډ کړئ دوستانو، دا ډېر ښه ده. او یا که تاسې کوی چې حیواني سره، حیواني سره خصوصا حیواني انساني کوشش وکړئ چې حتما 15 میاشتې مخکې په خاورې کې خاورې سره یې واچوئ ګډه کړئ تر څو سماده شي. هغه ده دا و ده دوستانو دا دې هو بل داسې که تاسو ریګ تاسو سره نه وي ضرورنه چې لس سانتي متره هغه وي ریګ وي 15 سانتي متره ریګ هغه ګډ کړئ سره په سر یې واچوئ. بیا نو که 15 سانتي متره وي لندنۍ خاورې بیا نو لس سانتي متره ورسره راجګه کړئ ګډه کړئ ورسره. دا یو طریقو دوستانو، دا ډېر مهم ده. دا د خاورې سټرکچر جوړول او که برعکس که ریګي وي تاسې همداسې کوئ چې برعکس هغه مټینه یا ټینګه خاوره ورسره ګډه کړئ. هیلې ویدیو بیا کاږه ده او بل دوستانو دوم هغه ده تاسې غواړي اول ځل دپاره، اول ځل دپاره خاوره یو ټوټه مځکه پټی اخلئ هغه د کښت زراعت دپاره جدا کوئ یا آماده کوئ، خصوصا که هغه د عضوي سیستم وي تاسې مخته بوځئ یا ارګانیک سیستم وایي اکولوژیکي سیستم وایي دلته ډمار کې هغه ته څه پکار دي دوستانو تقریبا 40 سانتي متره خاوره، 40-50 سانتي متره خاوره باید ورته نرمه کړئ، هواداره کړئ. نو پټی تاسې البته بیا پاس دغه جیران د دې پروسه کې جګېږي، نرم کېږي، هواداره کېږي. دا څنګه کوئ دوستانو تاسو ته وښایم. اول هغه ده مهم ده، دغه زه غواړم فارسي وایم دوستانو، ډېر مهم ده. دوستانو محترم میخوایم کې قسمت بالایی خاکه که به صورت عموم مواد عضوی در اینجا زیادتر است و میکروب ها یا حشرات خرد کوچک اونجا زیادتر هستن، این خاک بالایی را ما جدا میکنم در کراچی میمانم. کراچی اونجا هست چیز کلکه، این تقریبا 20 سانتی متر خاک جدا میکنم، کراچی میندازم خیر، این 20 سانتی متر دوستان گرامی این هیلتو این را جدا کردم. خوب متوجه باشین که ما چی میکنم. این سیستم میتونین دوستان گرامی که مهم نیست که صحیح زمین شما 10 متر مربع 100 200 300 500 است، ولی ما ایره شما میتونین ضرب هر چیزی که میکنین میتونین وای سیستم دوستان امتحان شدگی است، تجربه شدگی است و خوب است، نتیجه خوب داده دوستان ایسیدستک گرامی. ایره عملی کردن ازی و قدر مشکل نیستک و خوبی عزیز که با سالهای آینده شما چیز هستک ضرور نیست که شما همیشه او رو پای بیل کنین، صرف همی شاخی را میگین کم خاک تا بالا دور میتین دیگه بس خلاص، تقریبا 10 سانتی متر بالایی شه دیگه ضرور نیستک. خب دیگه طرف نمیخوایم که چیز برم از چیز موضوع برایم. این 20 سانتی متر خاک جدا کردم دوستان گرامی، متوجه هستین با بلچه، با بلچه و او را در چیز کراچی انداختم، او را در آخر در خانه آخر، یعنی در خانه آخر با او را به در نخوره، او را مهم از برای من. خب این را جدا کردم پس توجه شما را اینجا میخوام چیز کنم. 20 سانتی متر بالایی جدا شد، 20 سانتی متر پایینی را و چی تو کنم؟ نه این را بالا نمی کنم با بلچه، بلچه نه دوستان گرامی، این را بلچه بالا نمی کنم
و دور نمیتمک اتو نه زرو نیست باش شاخی بهتر شاخی مثل بسار اینجا جور کردن و محکم است به خاطر زمیست با شاخی خاک پایینی را بالا میکنم اما طور پاش پاش پس میدازم باز بالا میکنم پاش پاش میدازمش اما طور ادامه میتمک دوستان گرامی باز باران شروع شده نه دمی شکل این خانه اول بود میتونید 20 سانتی متر 15 سانتی متر یا 10 سانتی متر جدا کنین شروع کنین یعنی خانه اوله سطح بالاییشه 20 سانتی متر جدا کنید او از خاطر که باز در خانه آخری بدر نخوره 20 سانتی متر پایینشه با این حساب شاخی نرم کردم و همین شکل ادامه میتونم دوستان گرامی و این در کراچی نمیدازم این پیش ریش میدازم یعنی در خانه اولی خانه اولی این در خانه اولی همیشه همینطور خانه اولی انداخت این قسمت یعنی اینجا باز این قسمت شکل یعنی خانه قسمت 20 سانتی متر پایینیش است در خانه دومی خانه دومی این همو پروسر اجرا میتونم با شاخی این نرم میسازم با شاخی نرم میسازم نرم شد دوستان گرامی باز خانه اول شد خانه دوم شد از خانه سوم باز خاک میگیرم در خانه دوم اندازم به همین شکل از خانه سوم در خانه دوم این دوستان این خانه سوم بکار شد به همین شکل خاک 20 سانتی متر پایین تره با همینطور شاخی نرم میسازم نرمتر میسازم اینه که باور کنین 45-50 سانتی متر خاک نرم میشه هوادار میشه و سال آینده یا دو سال سه سال تا دو سه سال آینده من اینجا باید نگردم باید پس باید پایبیل نکنم ضرور نیست که پایبیل شود دوستان گرم دو سال سه سال آینده میتونم صرف 10 سانتی متر بالایی شه کم اتون بوده نصاب خاطری با جزایی مثلا پیاز یا شرقم اجزا رو میکنم کم اتون بسا به تابالا میکنم ولی ضرور نیست که بسا به پایبیل عمیق کنم 20 سانتی متر ضرور نیست که پایبیل کنم ولی سال اول خاک تایر آماده است من خاک به می شکل میکنم دوستان گرامی با می شکل با ادامه میتن باز در خانه سوم خانه چهارمی شه میگیری 20 سانتی متر بالایی خاک بالایی شه در خانه سیومی میندازی و می شکل ادامه میتی بعدر وقتی که خانه آخری خالی شد باز خاک خانه اولی را به اونجا میندازی جای پیدا میشه برش این بود دوستان گرامی طریق حساب سایل منیجمنت یا اداره خاک بسیار ساده است دوستان گرامی تجربه شدگی است بسیار عالی است